تاسو په ښځه باندې یو نفر یو کس اصلاح کوئ. زه له تا نه پوښتنه کوم پلار، ته چې اوس زما دا ویډیو ګورې، ته خپل زوی نشي اصلاح کولی، ته خپل ورور نشي اصلاح کولی، نو څنګه به یوه ښځه، یوه کمزورې ښځه، یوه بېسواده او کلیواله ښځه ستا زوی اصلاح کړي؟ ستا زوی خو لوچک دی، ستا زوی خو لوفر دی، ستا زوی خو لیونی دی، نو څنګه به دا اصلاح کړي؟ نو د یوې ښځې سره ظلم، د یوې ښځې د ژوند بربادول او یو انسان حق تر پښو لاندې کول دې ته وایي چې موږ یوه لیوني ته ورکړو، موږ یوه لوچک ته ورکړو، موږ یې داسې یوه بوډا ته ورکړو چې د هغه پښې په قبر کې دي. د هنري وزر یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې درنو لیدونکو السلام علیکم. هیلهمند یم چې جوړ او روغ به وئ. د نن موضوع ډېره مهمه دلچسپه ده او یقینا د هر پښتون لپاره، د هر پښتون مشر لپاره ډېره اړینه ویډیو ده. تاسو په ټولنیزو رسنیو کې څو میاشتې وړاندې لیدلې وي چې په د سلیم په نامه باندې یو نفر چې زما د توبه یې نو په دې باندې مشهور و. په څنګ کې تاسو ویډیو هم ګورئ او ممکن تاسو یې د څېرې او غږ سره اشنا یئ. د ده تکیه کلام زما د توبه یې و چې په ټولنیزو رسنیو باندې غوغا جوړه کړې وه. د وخت د ضایع کېدلو او د خلکو د ساتېرۍ لپاره یوازینی هغه څوک و چې هر څوک به د ده لپاره خوشحاله وو او د ده سره به یې ګپ او شپ جوړ و. خو څو ورځې وړاندې، 2-3 ورځې وړاندې خبر شوم چې واده یې کړی. نو تاسې فرض کړئ د یو ځوان په حیث باندې چې تاسو یو سالم ځوان یئ، یوې لیونۍ ښځې سره، یوې لیونۍ پېغلې سره به تاسو واده ته زړه ښه کوئ؟ آیا ستاسو نفس به دا اجازه درکړي چې تاسو له یوې لیونۍ سره واده وکړئ؟ نو بنان که یوه پېغله، یوه مسلمانه ښځه، یوه مسلمانه پېغله باعزته، باعفته، هغه به د دې لپاره زړه ښه کړي چې د یوه لیوني سره واده وکړي؟ ملامتیا په چا کې ده؟ دلته ستونزه څه ده؟ ستونزه د موږ او تاسو د پښتنو ده، زموږ او تاسو د مشرانو ده. لور په بدو کې ورکول، لیوني ته د خپل لور ورکول، د خپل خور ورکول، او د دې ترڅنګ لوپر ته، معتاد ته، سپینګیري ته، دې ته د خپل خور او لور ورکول، دا زموږ خپله ستونزه ده. نو تاسو فکر وکئ، فرض یې کړئ د یوې شېبې لپاره چې دغه مېرمن یا دغه ښځه چې له سلیم سره به واده کوي او د دې ژوند به څنګه وي؟ آیا دا یو انسان نه دی؟ آیا موږ ورته د یو انسان په سترګه ونه ګورو؟ یو ځوان چې دا خواهش لري، دا ارمان لري، دا هیله لري چې له یوه ښې باعزته، باعفته او مسلمانې ښځې سره نکاح وکړي، آیا یوه ښځه دا ارمان نه لري؟ آیا یوه ښځه دا حق نه لري؟ موږ پښتانه په بدو کې خور او لور ورکوو د دې لپاره چې ګناه یې ورور کړې او خلاصوي په خپل خور او لور باندې، ځکه هغه خو بېوسه ده، کمزورې ده، هغه خو هېڅ موږ ورته د انسان په سترګه باندې نه ګورو، هغه څه نه وایي. نو بناً زموږ زوی او ورور یا پلار چې بچ کېږي نو باید خپله خور او لور یې په بدو کې ورکړو، چې دا د اسلام له نظره هم ښه کار نه دی او اسلام هم د دې غندنه کړې. په حقوقي او شرعي لحاظ باندې زه نه غږېږم، ځکه په هغې کې زه نه پوهېږم، نو په هغې باندې هغه څوک پوهېږي چې ملایان دي، مفتیان دي، عالمان دي. نو د دې برخې لپاره ډېره پاملرنه پکار ده. یو لوپر ته خپله خور او لور د دې لپاره ورکوو چې هغه اصلاح شي، یوه چرسي ته، یوه لوچک ته، یوه بدعمله ته خور او لور د دې لپاره ورکوو چې هغه اصلاح شي. نو چې دغه لوچک، د چرسي، د معتاد، د بې لارې او دا له خپلې لارې او له خپل مسیره اوښتی سړی تاسو په ښځه باندې یو نفر یو کس اصلاح کوئ. زه له تا نه پوښتنه کوم پلار، ته چې اوس زما دا ویډیو ګورې، ته خپل زوی نشي اصلاح کولی، ته خپل ورور نشي اصلاح کولی، نو څنګه به یوه ښځه، یوه کمزورې ښځه، یوه بېسواده او کلیواله ښځه ستا زوی اصلاح کړي؟ ستا زوی خو لوچک دی، ستا زوی خو لوفر دی، ستا زوی خو لیونی دی، نو څنګه به دا اصلاح کړي؟ نو د یوې ښځې سره ظلم، د یوې ښځې د ژوند بربادول او یو انسان حق تر پښو لاندې کول دې ته وایي چې موږ یوه لیوني ته ورکړو، موږ یوه لوچک ته ورکړو، موږ یې داسې یوه بوډا ته ورکړو چې د هغه پښې په قبر کې دي، هغه سبا نه بله ورځ مري، هغه د ځای نه نشي پاڅېدی، خو یوه 12 کلنه، یوه 15 کلنه، یوه 14 کلنه جنۍ ورته واده کوو. په اسلام کې خپل حدود لري، خو موږ دې ته پام نشته چې کارونه مو کوم کارونه شروع کړي دي. یو لیونی په خپله په کورنۍ باندې بوج وي، یو لیونی په خپله باندې د کورنۍ یو سردرد وي، نو چې ته د بل خور او لور هم کور ته ورته راولې، د بل خور او لور هم ورته ناسته یي او دی هم لیونی وي، نه د ښځو حقوق پېژني، نه له ښځو سره په ژوند تېرولو باندې پوهېږي، نو له دغه چا سره ژوند تېرول زما په نظر باندې ډېر سخت کار دی. او اسلام نر ته او ښځې ته دواړو ته حقوق ورکړي دي. هغه په خپل چوکاټ کې
دغسې حقوق دي چې د هیچا هم پکې تاوان نشته. هغه داسې حقوق دي چې انسانیت ته پکې درناوی دی. هغه داسې حقوق دي چې د انسان حق پکې خوندي کیدای شي. هغه داسې حقوق دي چې بشر ته پکې عزت ورکړل شوی دی. نو بناءً موږ او تاسو باید پښتني کلتور یا د پښتنو کلتور عملي نه بلکې د اسلام لاره ونیسو، بلکې هغه څه ونیسو چې هغه څه زده کړو، هغه څه عملي کړو چې موږ ته اسلام ویلي، موږ ته دین ویلي. نو هغه څه موږ ته عملي کول نه دي پکار چې هغه زموږ د رواج برخه وي، هغه زموږ د کلچر او د بد رواج برخه وي. یوه غوښتنه، یوه هیله لرمه چې زموږ ملایان، زموږ عالمان، زموږ مفتیان په دې برخه کې کافي رول لوبولی شي. او الحمدلله اوس سوشل میډیا ده، اوس رسنۍ دي، دوی په ډېره اسانۍ سره کولی شي دغه عامه پوهاوی خلکو ته ورکړي چې دغه بد رواجونه، بد کارونه له منځه لاړ شي. په پښتنو کې پښتانه خپل رواج عملي کوي خو اسلام تر پښو لاندې کوي. اسلام ته اولویت ورکوي، دین ته اولویت ورکوي، حقوقو ته اولویت ورکوي کوم چې په اسلام کې دي، او خپل بد رواجونه، خپل بد کړنې مه عملي کوئ. نو دا د خپلې خور او لور سره هم ظلم دی، دا له کورنۍ سره هم ظلم دی، دا د انسانیت سره هم خلاف کار دی. نو زما هیله غوښتنه تاسو نه دا ده چې له دغسې کارونو ډډه وکئ. خدای دې اول موږ او بیا ټولو مسلمانانو ته هدایت وکړي. نو سلیم زما د توبې نو کوزده وکړه. خدای دې تاسو ته هم درکړي، او خدای دې تاسو هم یو داسې ښځه، یو داسې باعفته او مسلمانه ښځه درکړي چې تاسو ورسره خوشحاله یئ. او هغه خویندې چې زموږ دا ویډیو ګوري، خدای دې تاسو ته ښه خاوندان درکړي. خدای پاک دې داسې یو خاوندان درکړي چې هغه مسلمان وي، هغه په لاره وي، هغه اصلاح وي، هغه لوچک نه وي، هغه معتاد نه وي، هغه لیونی نه وي. خدای دې تاسو ته هم دغسې خاوندان نصیب کړي. نو زما هیله غوښتنه دا ده چې ای پښتنو، ای زموږ مسلمانانو ورونو، موږ او تاسو ټول باید اسلام ته مراجعه وکړو، دین باید عملي کړو. موږ دین ته باید مراجعه وکړو. په دین کې موږ ته سختي نشته، په دین کې موږ ته د تاوان خبره نشته، په دین کې موږ ته د بشر د حق د پښو لاندې کول نشته. په اسلام کې موږ ته د یو چا حق د پښو لاندې کول نه دي ویل شوي. په اسلام کې موږ ته نه دي ویل شوي چې یو څوک دې د بل انسان حق تر پښو لاندې کړي. نو هیله ده دوستانو چې دغه ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو غوښتل چې دا او دې ته ورته نورې خپرونې هم تاسو لپاره ولرم، کولی شئ چې په فیسبوک او یا یوټیوب کې راته کومنټ پرېږدئ. تر بیا بله خپرونه مې لویه لامل. ښه وخت او بخت ولرئ. د الله په امان.